ګران کتونکو په کار دای چې موږ د خپل روح اصلاح وکړو او د روح بیمار د روحاني بیماری موږ علاج وکړو. علاج څنګه کیږي؟ داغه د پاره علما یو طریقه شوه ده، یو د تخلیه او بل د تحلیه. تخلی مطلب خالی کول او تحلی معنی شایسته کول. د دې یو بهترین مثال دا دی لکه یو انسان یو مکان جوړی، مکان جوړ کړي، کمرې جوړ کړلې، د هغه وروستو دغه انسان کچره صفا کوي، روړی سولې د خښتو سمټ سولې نور کچره سوه، صفایي وله وکړله، تخلی یې وکړله، تخلیه یې وله وکړه. د هغه وروستو تحلیه یعنی تحلی هغه مکان ته بهترین رنګ وله ورکړي، ډیکوریشن یې برابر کړي، رنګ روغن وله ورکړي، صفایي یې وله ورکړي، بیا په هغه کې اوسیږي، بیا ځکه د ده زړه تسلی سي او خوشحالی، ځکه اول تخلی د خالیوالی بې تحالی شایستوالی، د هغه وروسته تسلی ده. که چیرې تخلی نه وي تحالی نسي راتلی، او تحالی نه وي تسلی نسي راتلی. او د دې بل مثال زه مثال پیش کوم، انسان د نفس تسکیه وکي، یعنی خپل نفس پاکي. تسکیه سره په تسکیه سره لازم ملزوم دي تخلی هم تحالی هم. لکه یو تسکیه د مځکې ده، مثلا انسان یو مځکه کری، د ټولو نه مخکې به هغه مځکه صفا کوي د کچرو نه، د هغه وروستو به دی ټکټر چلوي، دا مځکه به نرم کوي، ځکه نرم سوله، د هغه وروستو به دی کاد وله ورکوي، کاد سره سره به دی تخم پاشي، اوبه به وله ورکوي، نو هغه ګلې ګلزار سي. نو دارنګه یو تسکیه د مځکې ده، بل تسکیه د زړه ده. د زړه څنګه تسکیه ده؟ زړه به خالي کوي د هر رنګه غلطو افکارو نه، د هر رنګه غلطو نظریاتو نه به خپل زړه خالي کوي انسان. دا هغه وروستو به ګرانو کتونکو دا زړه به دی منور کوي. په څه باندې به منور کوي؟ هغه تسکیه څه ده؟ هغه پاکوالی د زړه صفایي په څه باندې راځي؟ د هغه کې قرآن کې الله ربالعزت تذکره کوي. ابراهیم علیه الصلاة والسلام واقع ده، ابراهیم علیه الصلاة والسلام خانه کعبه تعمیر کوي. خانه کعبه تعمیر په دوران کې مختلف دعاوې د الله ربالعزت نه غواړي. په هغه کې یو دعا دا ده چې ربنا وابعث فیهم رسولا منهم یتلو علیهم آیاتک ویعلمهم الکتاب والحکمه ویزکیهم انک انت العزیز الحکیم. ابراهیم علیه الصلاة والسلام الله ته زاری کوي چې زما پروردګاره، ولې چې په راروان خلکو کې یو انسان چې د دې د جنس نه وي، د هغه به ذمه داري سي یتلو علیهم آیاتک، چې هغه ستا آیاتونه به خلکو ته لولي. دویم ویعلمهم الکتاب والحکمه، چې تعلیم د قرآن و د حدیث ولا ورکی، د خپل فرامین او د الله ستا د قرآن د دې تعلیم خلکو ته ولا ورکی، تعلیم دعوت ولا ورکی. د دعوت نصاب څه دی؟ هغه قرآن دی او احادیث دی. د هغه فایده څه ده؟ ثمره څه ده؟ ویزکیهم، الله رب العزت فرمایي چې د دې صفایي وسي، د قرآن او حدیث پر وړا کې د زړه صفایي وسي او زړه یې منور سي، فقال الله قال الرسول باندې.